السلام علیکم ملګرو، امید لرم ښه روغ جوړ به یو ځل بیا تاسو په خدمت کې حاضر شوی یم. ملګرو د ښه طرفه یا ځینې کسان چې هغوی حسد کوي یا ضد کوي، هغو خلکو طرفه یو خبر ما پسې منسوب شوی دی چې دوی دا خبر ورکړی چې په راجنار کې په هلیکاپټر باندې فایرنګ شوی دی. تاسو ته اول زه دغه شي وضاحت درکړم. په راجنار کې هیڅ قسم تذکري هلیکاپټر نه فایرنګ شوی دی، نه څه خو ټیک ټاک لینډینګ یا وکړو، څو پیرې وکړلو. دا بالکل غلط خبر دی. دا د چا چې پیلو کړی دی هغه په کار دی ملامت وشي. او دویمه دا چې دا د نو کومه میډیا دی د هماغه هغو زمانو والا کوم کسان دي چې هغوی به پروپیګنډه ورکولو، دا د هماغو خبرې دي. ما هیڅ قسم ته نه سمه سره تعلق شته، نه ما سمه چا سره رابطه شته. زه خپله چې کوم یم، زه اج نیوز ته کار کوم، هم نیوز ته کار کوم. په دې چې راشي هغه زه جوابدeh یم تاسو ته. او دې نه علاوه ما نه تاسې پوښتنې کولی شوئ. خو ځینې ګروپو کې ما په خلاف ځینې میسج کوله چې دا همدې خبر ورکړی دی چې لوکیشن یا ورته ښیلی دی چې دغه ځای کې فایرنګ شوی دی. هېڅ قسم ته ما نه چاته اپډیټ ورکړی دی، نه زه خبر یم، نه ما سمه سره تعلق شته، نه په هلیکاپټر باندې فایرنګ شوی دی. مکمل پروپیګنډ دی، جوټه پروپیګنډ دی. څوک کړي دی هغه دښنه کړي دی. دښمن هر څوک کیدای شي، خپلو کې یا کیدای شي، پردي کې یا کیدای شي، کورمې والا یا کیدای شي، بهر والا یا کیدای شي. نو زه خپله چونکې ما ته لږ غوښ تکلیف و، 2 بجو نه بعد زه آنلاین نه وشولم، نو ډېر زیات میسیجونه راته راغلي چې تا ولې دا کړي. میل زه خو خبر نه یم دې شي نه، خو چې کومو کسانو ما په خلاف وټساپ کې میسیجونه کړي دي هغوی ته یې هم وویل چې دا غلط خبرونه مه چلوئ. ما داسې خبر نه دی ورکړی او نه دلته داسې څه هغه شوی دی، فایرنګ شوی دی. او حالات بالکل پر کورملا تاسو ته پته ده اسټابلیشمنټ دی، دوی اوسه پورې نه ریاست ته نقصان رسولی دی، نه یې اوسه پورې آرمي ته، نو هلیکاپټر ته به څه نقصان رسوي، هغه یې سرکاري هلیکاپټر. نو دا بیان چې چا کړی دی بالکل غلط دی. هېڅ قسم ته فایرنګ نه دی شوی. د اوس ما یوه ټاک شو کې ما یو بیپر و سکایپ باندې، هغه کې هم ویلي دي چې دا خبر بالکل دروغ دی، بالکل په هلیکاپټر باندې فایرنګ نه دی شوی. نو تاسو ته التماس کوو چې دا غلط میسیجونه یا غلط خبرونه چا پسې منسوب مه کوئ. او چا یا څه کړی دی سره به زه خپله طرفه خبرې وکړم. نوره د څومره خبرونه دي دوی توړ په کار دی. تاسو ته زه التماس کوم چې میډیا کوم دی خپل قوم یا پازیټیو شیانو لپاره استعمال کړو، د نو هېڅ قسم ته پروپیګنډې کې رانه شي. مهرباني.